الله الرحمن الرحيم. محترم جناب سيف الاسلام سيف السابق ناظم من كونسل بسلور مقصد رود او دما ددي كلي انتهائي طبو قلالو مرقرو. السلام عليكم. خبري تقريبا ناظم سيف بكري خبري مدغي ودتي وقتي را كل يوم نماتي وبلا خبر رايا دشتا غاباتي دازا كيو تقريبا دازا ستسي تسي خبرنا اولانی مونږ دلته کې پټ ساتو او اقصى صورت حال چې پټ مونږ ساس کړو شهر له مونږ دې کې کرکټ شروع کاوه چې سار لړالو سیلا زمونږه پټ یې وړو مونږ یو څو کسان مونږ دلته ناسو جوړل مو ما چې نن دا تاسو حالا کړی نو ما ته خپل هغه د نن نه ډیر ښکاله مخکنی فیصد چې دینو را یاد شو چې یاره دا خو اقصى صورت حال بهر حال د سپورټس په اهمیت باندې هم دوی خبرې وکړي دا مذهبی حوالے سره هم خبرې وشوې او زما خو به دا خبرې چیرې نن په کار دار چې تاسو د دې کلی ټول مشران دې دېګي تر اوسه ته او ټول تم دعوت ورکړې او هغه تاسو سره ناس وې دا یو زبردست ایونت او څومره خېسته دی دا مونږ چې په کوم ماحول کې ناس دې ماحول پسې خلک د کراچۍ نه را روان دي په دې ماحول پسې خلک د لاهور نه را روان دي بلکې پر اوس کال په وړو کې زپدی زګي کې هم دلته کې یو گاڑی والا ورته ما ته دا کومراټ ته مزته نن یې سم ته خوشاله انځای کا حکومت ډیر لري دې مې حکومت دې نن ډیر ځات کېسته ده موږ له الله پاک د ګل پښنه د خیاسته د جنت په څیر ټوکر وطن نه کړی لري اوس کوم زوري نه زمونږ دي سده سیاسي قیادت دي سده سیاسي مشرانو دي او څو زمونږ ضرورتونه داسې دي که موږ به دا وایو چې موږ د پاکستان د نوري سونه پس ماندی یو موږ ته دلته سیاست رستو راغلی دی موږ ته دلته حکومت رستو راغلی دی لہذا زمونږ د سیاسي مرګرو زیات تر دا غوی پندونه هغه خبرو باندې لګی چې هغه ډیر زیات ضروری دي لکه مونږ ته د اوبو د واټر سپلای سکیمونو ضرورت دي مونږ ته د روډونو ضرورت دي مونږ ته د اوسه پوری د بجلی او د ترانسفارمرو ضرورت دی نور دنیا د دې خبرو نه ډیر وخت وتی ده ځکه مونږ ته سیاست او حکومت ډیر لیټ راغلی دی لہذا په دې ټیم کې مونږ نور خبرو کې ترقی کوي او مخابله کوي او مونږ له د اوسه پوری د بجلی د ستنې د ترانسفارمر د پایکو او په دې سیاست کې لا پراته یو لہذا منگلہ زمنگ سیاسی قیادت اور زمنگ مشران دادی خبر اتنی دھیرے سے دھیری کہ منگتی دیدل تک گراؤنڈوں نے جوڑتے سی منگتی دیدل تک یونیورسٹی نے جوڑی پیشی منگتی دیدل تک جدے نو ترا کئی نوری خبریں رہی یہ سرابا وقت تیرے دو سرابا دا سی جنہیں پخپل راضی اور ان شاء اللہ زمنگ دے علاقے تک ترقی رہ روان دا دا برازی دا خیر سرا اور دا دا سو خوش قسمت ہے نہ نئے جنریشن خوش قسمت ہے نہ نئے خلق خوش قسمت ہے دکا یو وخت داسې و چې په دې پوره دیر کې د سکولونو نه و کالج نه و خلک به چې دی نو پېښور ته تلل نن تاسو ته په دیر کې په شرینګل غوندې کې ځای کې یونیورسټي ده په واړې کې دته د هغې کیمپس دی په واړې کې چې دی نو درې څلور کالجونه دي دغه شانې د سکولونو هم دغه دی نو دا ستاسو خوشقسمتي ده او انشاءالله ستاسو مستقبل چې کوم دی دا روښانه دی او موږ به د خپل سیاسي مشرانو سره د منتخب مشرانو سره به خبره کوو چې موږ ته په دې علاقه کې کدا مونږ ته د مردان او د پیښور په شان ګراوندونه نشي راکولای نو چې کومه د والیبال د لپاره کوم ورکوټ شان دی ځای لګي د باسکټبال د لپاره ورکوټ څه د لکه دا ځای دی په دې ځکه باندې چې لکه شانې پوري وشي دې ته وټه وشي زما په خیال سره دا د والیبال یو بهترین ګراوند کې دی شي دا د کرکټ د پریکټس د لپاره یو بهترین ځای کې دی شي دلته د باسکټبال یو بهترین کورټ جوړې دی شي مونږ به د خپل سیاسي مشران په دې باندې اوس پویو دا چې زونه اوس زمونږ ضرورت دی او دا مونږ ته چې دین او تاسو وکي او دا دې باندې با مونږ با خبر او چتو او تاسو به زمونږ سپورټ جوړیږي دا ګراوند خبره ده او مونږ با کوشش دا کوو چې را پدې کې تاسو سره څومره تعاون کولای شو فلحال خو غواړم یو خبره تکوم سو پورې چې د دې او بو د سلیابي صورتحال کلیر شوه نه اخوا چې دا ماشومان پورې نه باسي ځکه د خوشحالي په ځای غم جوړ نشي تکلیف جوړ نشي مونږ خلک خو زمونږ جوابین چې لکان خو تکړه دي په مونږ ته کده درینه لکان نشه غوړې بیان پویږي مونږ ته کوره کده مزافاتو نو د پاندو کندونه لکان نشه بیان پویږي لہذا دا تاسو زی موري جوړي چې دلته کې دا انټرټینمنت او ورکاو او اسی نه چې دلته کې سم مصیبت جوړ شي یو بدالک په ذهن کې ساتي دا غین علاوه ما خو ناظم صاحب هم خپل موخه باندې کړی دي زام کوم سپورټس اکټیویټیز چې څومره کیږي مونږ مساس سره تعاون کوو کړه مهم دی د سپورټس په سامان په شکل کې د بیټ بال په شکل کې دغه شانتي د کټس په شکل کې بلکې ناظم صاحب تاسو ته خبر هو کوم نن غلطي فرق راغلو چې کما باندو شورګرو کې غټ ایونت کوي
دا ایونت چې شروع شي نو موږ ته یو بل غټ مصیبت را به سر شي. دا لکان بیا وردینی غواړي، دا لکان بیا دغه سامان غواړي، نو دغه یو مصیبت هم موږ ته را به سر شوی دی. کوو به ستاسو سره به پوره پوه تعاون کوو په هر لحاظ، که ستاسو بیټ پکاري، بال پکاري، کوشش به کوو چې په هغې باندې ستاسو سره تعاون وکړو. او فی الحال ناظم صاحب په وروسته په فاینل کې دا پیسې ورکړي، او زه به کمیټې والا له اوس 5000 روپۍ ورکړم. خوشحالۍ ذریعه وګرځي، ډېره مهرباني.